چې ګودر ته زم را پسې راشه ما په منګي کې پراټه راوړی دینه زما خزه بم معلومی زما بچې بم معلومی چې زما پټې غته پاتې کیږي سر دې درومی مال دې درومی پټ نزی د سړی د چارې کول خو به په پټا ساروی چې خپل تنازع هواري نو غي خکر لمی انسانان چې خپل تنازع هواري نو غي به خبرې کوي ته یو لطیفه را یاد شو وای یو ناوی چې دنو غره واده شو نو آغا خزو چې دنو د کالو ډیر زیات صفاتو کو د جامو زنه زنانو چې نوې ناوې راشي نو که خکول نومی نو مشران زنانه وای خدای دې بختوره کی نو چې ډیر صفات یو کو نو هغه ناوې د کټ نه راکوزه شو او روانه شو نو هغه زنانه ورته وی چې چرته زی وې زه د دې کور لایق نه یم زه خو ډیر لوی خزم ما چې وی علامه صاحب دومره ډیر صفاتو کو ما وی چرته په ما باندې د ناوې غا چلو نشي او دا سه دنه زم ستاسو ورور یم ستاسو عزیزم ستاسو ملګریم زه ډیر زیات خوشحاله یم چې په دې سپرلیس پروګرام کې په دې دومره چې دا دومره ډیر عزیزان ملګري او پښتانه مسلمانان راغلي دي زه په دې ډیر زیات خوشحاله یم چې نن زه د بودا بابا په غیږ کې د هغه د روارۍ په غیږ روادارۍ په غیږ کې تاسو سره مخاطب یم نو زه ډیر زیات یقینا چې خوشحاله یم د زړه نه خوشحاله یم مشاعره مې هم واورېده زما کشر زما ملګری مفتي معاذ مې هم واورېده نور ځوانان شاعران مې واورېده د شینو اداګانې مې هم واورېدې ډېره مزه یې راکړه داسې ده چې دا مشاعره چونکې د سپرلي په نوم ده نو زه تاسو سره صرف یو دا خبره کوم چې پښتانه د زرګونو کالو راسې کم از کم د 5000 کالو راسې په افغانستان کې او بیا دلته کې چې کوم دی په دې پښتونخوا کې هم د زرګونو کالو راسې تلی او راغلی دي تاریخ دا ښیي چې د دې خلکو په ژوند کې د ټولو نه ړومبی سپرلی چې و ړومبی اختر چې و نو هغه د سپرلي اختر و د نن نه 15000 کاله مخکې زمونږ استاسو نیکانو د نوروز په نوم باندې یو اختر منظبه او هغه اختر چې و نو هغه به داسې و چې کله به د 21 مارچ دا برج په 22 مارچ کې داخلېده نو دغه وخت چې ورځ او شپه به یو برابر شوه نو زمونږ استاسو پلرونو نیکونو به دا وي چې دا د کایناتو د تخلیق ورځ هم ده او د دې نه پس په کایناتو کې ژوند راځي سپرلی به راځي شاعر وایي که نه چې منم د ډیرو رنګینو نه ډکې د زړه راښکونکو نظارو نه ډکې په کایناتو کې ژوند ولړزوي لکه عیسی د معجزو نه ډکې سپرلی ته وایي نو زموږ مشرانو به وي چې سپرلی راځي او د ژوند او د حیات او د ژوند آغاز کیږي نو دغه سپرلی چې کوم دی دا به د نوروز په شکل کې نمانځه ځینې خلکو دا نوروز د شیعګانو سره او د ایران سره تړلی دی خو دا خبره تاریخي لحاظ سره غلطه ده که چیرې دا اختر د ایران وې نو دا به نوروز نو دا به روز نو ځکه چې د فارسی ترکیب چې دی روز نو دی ستاسو هر یو کلی کې به تاسو کتلی یو یو دوه دوه نوروز کاکا موجود دی زمونږ دا پښتو کې پښتنو کې نوروز کاکا نوم ډیر زیات دی هر کلی کې هر دویم دریم کلی کې چې دی نو نوروز کاکا موجود دی او هغې وجه دا ده چې پښتانه داسې خلک وو چې دی د سندرو خلک وو دی د ټپو خلک وو دی د متلو خلک وو دی د مینې خلک وو د محبت د دی ژوند ډیر ګران وو د کرکلي ژوند هم ډیر سخت ژوند دی شپه ورځ به کار کوو خو د دې باوجود به هم دی په پټي کې به هم دا وي چې زما د عمر سره سمه میراث چې غمه په خندا دې تېرومه دا هغه خلق دی چې دی به دا هم وي چې زما نه سټه غنم واخله د ګلو لخته باندې مه کوه لونه او دی به دا هم وي چې ګودر ته زم را پسې راشه ما په منګي کې پراټې راوړي دي نه نو دا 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 د هغه دور دا د هغه دور اس ام اس دا خپل محبوب ته اس ام اس چې ګودر ته زم را پسې راشه ما په منګي کې پراټې راوړي دي نه او دا به ورته هم وي چې دا ګل په لاس درته ولاړ یا مې ګل واخله یا رخصت راکړه مینه
د پښتو شاعري زکه دور رنگینه ده د پښتو ټپا د پښتو غاړه اوس ملګری نات وی نو ماته یو غاړه یاد شو چې پغې کې یو زنانه نات ویل ده هغه وای چې زما د زړه په میان کې خوري د ګران نوم په سلور توري زما د زړه په مینس کې رڼا کوي د ګران یعنی د پیغمبر علیه السلام نوم په سلور توري میم هی میم دال تاسو ګورئ په دې یو وړکې غوندې غاړه کې چې زما د زړه په میان کې خوري د ګران نوم په سلور توري بله ټپه راته یاده شوه چې رسول الله په باغ ورګټ شه یعنی وردن نه شه ګلاب شرمیږي مخ په پاڼو پټوي نه نو زمونږ په شاعرۍ کې زمونږ په سندرو کې زمونږ په ژوند کې چې کم مستی وه کم سرور و هغې کې خپل اخلاقیات هم و که زمونږ زنانه به ګیر اچولی و او د تیلېدارې سپلی به یې په خپو وې او سالو به یې اچولی و یا به یې د بڼ نه خشاک راوړل او یا به یې خپل میړه له خپل سختن له پټي ته ډوډۍ وړه خو چا ورته برم نشو کتی نقاب نو خو حجاب و نقاب راغی حجاب د مینځه لاړو زمونږ په وطن کې زمونږ په پښتون وطن کې زمونږ د ژوند د نن نه 15,000 کاله مخکې زمونږ د ژوند بنیاد پتو پت څه ته وایي پت وایي میچوئل ریسپیکټ ته پت وایي لایلټی ته پت وایي وفا ته پت وایي مروت ته پت وایي ننګ ته خپلې بیبي سره وفا کول خپلې خاورې سره وفا کول خپل آدرس سره وفا کول خپلې عقیدې سره وفا کول دې ته پت وایي او دغه پت چې دی نو زمونږ او د سنسکرت شریک ته ځکه چې سنسکرت هم د آریان ژبې لور دا پښتو هم تاسو به کتلي دا ځوانانو ته پته ده چې په هندوستان کې خاوند ته پتی وایي او ښځې ته پتنی وایي پتی او پتنی پتی منه پت پالونکې او پتنی منه پت پالون کې او مونږ تم خوشحال بابا وای سر دی درومی مال دی درومی پت تی نزی سر دی درومی مال دی درومی پت تی نزی د سړی د چارې کول خو بی په پت تا د سړی ټول کریکٹرسٹک چې دی دا کردار چې دی هغه په پت کې خوندې دی نو زمونږ د زرګونو کالو د ژوند بنیاد که یو پله آریایی پتو بل پله زرتشتی روحانیت و نو بل پله بودایی رواداری و اسلام چې راغی پکار دا و چې اسلام کې کم مینه ده کم زغم ده کم رواداری ده کم حق گویی ده څنګه چې په قرآن کریم کې خدای پاک وای چې ټول انسانان په تاوان کې دي خو هغه خلق په تاوان کې نه ده چې باور یې جوړ شو چې په ما یې باور جوړ شو او په هغه د خلکو باور جوړ شو نو هغه چې کله باور جوړ شي نو هغه حق سره ودرېږي او چې حق سره ودرېږي نو بیا پر خلک ظلم کوي زیاته کوي خو هغه بیا په استقامت سره ولاړي وتواسو بالحق وتواسو بالصبر د اسلام د مینې د حق ګوهې او د صداقت هغه پیغام کچری زمونږه د پت سره په صحیح معنو کې ملګری کړی وی مونږ او په مونږ کې د پیغمبر علیه السلام صلی الله علیه وآلہ وسلم سیرت مبارک په صحیح معنو کې راغلی وی په پښتنو کې نو نن به زمونږ دا حال نو چې دی د پښتنو شاعري چې ده هغه دومره غنی ده چې دا زه اکثر دا خبره کوم چې د زمونږه یو فوک سندره ده چې ګلستان بابا د نن نه تقریبا او یا کاله مخکې ویلې ده چې ګلونه راوړه د ګلزاره زما شنا راځي د ښاپیرو د باغ مالیاره د دې سندرې نه 50 کاله پس د هندوستان یو فلم جوړېده هغه زمانه کې وجنتی مالا چې ده د هغې چال ډېر مشهور و په وجنتی مالا باندې هغې له یو ټال جوړ کړی په هغه ټال د ګلونو نه جوړي او هغه ټال باندې هغه زانګي او هغه دکه سندره هغه سړی کوي چې بهار او پول برساو میرا محبوب آیا ہے دا غین دا سندر زیاته رومانی دا چې ګلونه راوړه د ګلزارا زما شنا راځي د ښاپیرو د باغ مالیارا دا پښتو شاعری دومره غنی دا چې د اردو شاعر پروین شاه کی روای چې کو بکو پیل گئی بات شناسائی کی اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی او دا غینا سلویخ کاله مخ کی مراد شینواری وای چې خبره زمون کیږي اس ناشنا کلی پکلی نو زه تاسو دا وایم چې د پښتو شاعری دومره غنی ده دومره پښتنو کلچر دومره غنی ده چې زمون په کلچر کې زمون په روایاتو کې
چې کم دستورونه دي کم رواجونه دي زمنګ د پښتو پښتونولۍ چې کم دستور دی دا په هغه وخت کې هم دلته موجود و چې موږ نه چاپیره ټول کامونه د وحشت په دور کې و د یو ښځې تصور هم نو زمنګ ستاسو پلرونو نیکونو 15000 کاله مخکې دا فیصله وکړه چې زما ښځه به معلوموي زما بچی به معلوموي چې زما پټۍ هغه ته پاتې کیږي دغه وخت په چاپیره قومونو کې د یو ښځې تصور هم نو هر څه چې دی نو ګډ وډو یو بل سره او زمونږ سره د پښتونولۍ نظام و پای کې پتو پای کې ښېګړه وه پای کې توره وه پای کې میلمستیا وه پای کې ننګ و په هغې کې عزت و پای کې د تورسرو عزت و پای کې د کسبګرو په سر باندې لاس کېښودلو په هغې کې بدرګه وه په هغې کې ننواتې وه په هغې کې میلمستیا وه په هغې کې عزیزولي وه په هغې کې د لور خور پالنه وه په هغې کې د خپل د چاپیرچل کې د ګاونډي او د عزیز خیال ساتلو نو دا زمونږ او ستاسو ژوند و هغه ژوند و چې په هغې کې زمونږ د یو بل سره د یو وجود په شان تړلي وو دا مشران ناستې دی ته پته ده چې زمونږ پوره چم به یو خاندان و د یو چم خلک به داسې و لکه د یو کور خلک نه به د یو بل نه ستر پرده و او نه به د یو بل سره هېڅ قسمه فاصلې وې مشرانو زنانو نه به جینکو زده کړه کوله او د نارینو نه به مشرانو نارینو نه به ځوانانو زده کړه کوله د اسپ علاج څنګه کیږي اسپ چې کندی شي نو څنګه علاج دی څاروی چې میخه چې وپړسېده را خلاصه شوه نو زمونږ په کور کې یوې ځوانې زنانه وي چې وایي دا خو مري نو زما نیا ورته وي چې دا میخه د بچې دا دوره په اسانه نه مري ورشه د ګیلو څانګې را پرې کړه نو هغه یې را پرې کړې د هغې نه یوله ګس جوړ کړه چې ور یې کړه د هغې خېټه کېناسته او ټول تانې د غوشانو ګنده کړ او هغه ټیک ټاک شوه مطلب زما دا دی چې زمونږ ژوند چې و دا شریک ژوند و زما په مخ کې یوی زنانه یوی نوی زنانه خپلې بچی له پای ورکړل نو هغه سمدستی په بالخ واچو نو خواښې ورته وی چې داسې مه کوه چې پای ورکړي نو دا په اوږه باندې اچوه او یو څو ډبونه وله ورکوه چې دا پالتو پای غورځی کنې دا به د سان علی باندې لړ شي د سان علی به وله بنده کړي مطلب زما دا دی چې زمونږ ژوند اشتراکي و زمونږ ژوند شریک و یو بل سره تړلی و زمونږ اجرم شریکه وه د ټول چم خلک به اولب کیرو وایي د اجرې باره کې چې حجره از ا ون کلب is a place of entertainment and is a place of hospitality and also is a parliament of the Pakhtun nation. Olaf Kero Vaich, nobody guest is considered as everybody guest in Hujra. Che de icha mil mani, no pujra ke aga da har cha mil mai. Da za nawam, da za munga yau dushman vai, da za munga yau kami dushman da khabara gai. زمونږ په ژوند کې زمونږ تاریخ مونږ ته دا وایي چې د پښتنو تاریخ کې که یو پله د دې پښتونخوا بانی ملک احمد یوسفزی دی نو بل پله خان ګجو دی چې د نن نه سونه کاله مخکې هغه ډیمونه جوړ کړي وو د نن نه سون د خپل انداز مطابق ډیمونه جوړ کړي وو هغه مسجد مکتبونه جوړ کړي وو سکولونه جوړ کړي وو هغه چې دی لارې پخې کړې وې هغه باقاعده پوچ تصور ورکړی وو او د خان ګجو انتخاب چې کېده نو ټول پښتانه مشران ناست وو هغه په جمهوري طریقت شو دې خاورې ته جمهوریت هم مونږ راوړی دی یوسف زو راوړی دی او پښتنو راوړی دی نو زه تاسو ته دا وایم چې زمونږ په ژوند کې جرګه وه جرګه څه ته وایي جرګه ډسپیوټ ریزولوشن باډي ده یعنی تنازع هواروونکې اداره ده زمونږ دا سپینګیری مشران وایي خبره په خبرو خلاصیږي په دې کې دا یوه خبره تنازع ده دا بله مکالمه ده مطلب دا چې تنازع په مکالمه هواریږي انسانان به کینی جرګه مرکه به کوي او خپله خبره به په خبرو هواروي تاسو وګورئ زمونږ دا څاروي چې دا مشران وایي هلکه په څاروي ظلم مه کو دا بې زبانه مال دی وایي که نه نو هغې سره خو یو کیلو ژبه یې خوله کې خو بې زبانه وده ځکه و چې پې مکالمه نشي کولی هغه پې اظهار نشي کولی هغه پې له شاعري نشي کولی هغه پې له تخلیق نشي کولی هغه چې کوم دی هغه له خدای داسې ژبه ورکړې ده چې پې صرف یو آواز یستی شي او ما ته وایي چې وغلمه البیان تا له ما د بیان توان درکړی دی نو ځکه زمونږ مشران وایي چې خبره په خبرو خلاصیږي
ساروی چې خپل تنازع هواری نو غی خرلمی انسانان چې خپل تنازع هواری نو غی به خبرې کوي غی به مکالمه کوي نن کيو سړی دا وای چې پښتنو ته د عدم تشدد ضرورت نشته پښتنو له ټوپک پکار دی نو ټوپک د څه د پاره د یو بل د پاره په ټوپک خو موږ یو بللو چې کله په دنیا کې فوجونه جوړ شو د ملکونو فوجونه جوړ شو نو چې کله دنیا کې کنونشنل وار شروع شو چې کوم جنگونه په جیزونو په ټینکونو په میزایلو کېږي نو زما ستا د ټوپک پکې څه رول دی د کام حفاظت خو به فوج کوي که نه کوي نو دا به د هغه کوتاهي د هغې دپاره د اولس د ټوپک ضرورت نشته چې کله پولیس راغې که پولیس ایماندار وي که پولیس د سړي زیه وي نو بیا زما ته د غل غدوم یاره نشته نو دا ټوپک بیا زه ځان له ساتم ځان پسې نو زه دا وایم چې پښتنو ته نن د زوړ ټوپک ضرورت نشته چې د پلار زوړ ټوپک ته تعویزونه واچوي پښتنو ځوانانو ته د تعلیم ضرورت دی د پوهې ضرورت دی په ټوپک باندې په تیرو 500 کالو کې تاسو وګورئ یا به مونږ خپل د تره زوی ویشتئ یا به خپل رور ویشتئ یا به چې دی نو خپل عزیز ویشتئ چرته هم چې دی نو مونږ په ټوپک باندې خپل دشمن نه دی ویشتئ نو زه دا وایم چې دا خپل بچی چې دی دی له تعلیم ورکوي دی له مینه ورکوي د دی تربیت وکوي او دا تربیت چې کوم دی نو دا په یو دی ته چې دی نو خپل اتلان وښایي دی ته ملک احمد وښایي دی ته گجو خان وښایي دی ته میرویس خان وښایي دی ته عمرا خان جندول وښایي دی ته فقیر اے پی وښایي دی ته چې دی نو باکو خان وښایي چې د مغول پوج ځان ته حیران کړو او دی ته باچا خان وښایي چې په شلمه صدی کې پښتنو له د مینې د ورورولۍ د علم او د پښتونولۍ او د انسان دوستۍ او بیانیه ورکړې وه دا خپل اتلان پله تلان وته وښایي او د دې سره سره دی ته چې دی نو د په دا به زه به خبره په دې راټوله کړم چې دی خپلو ځوانانو ته سیرت النبی وښایي د پیغمبر علیه السلام صلی الله علیه وسلم سیرت مبارک وته وښایي په مدرسو کې وته هم وښایي په سکولونو کې وته هم وښایي په حجرو کې هم پرې خبره وکړي صرف زه تاسو وګورئ زموږ عالمان صاحبان هم توحید ډېر په شان سره بیانوي خو رسالت او زمونږه سیرت النبی ډیر زیات کم بیانیږي مونږ هم اکثر په سکولونو کې چې دی نو د سیرت باره کې خبرې ویلې دي نو زه دا درخواست کوم چې دی خپلو بچو ته ګورئ د نبی علیه السلام صلی الله علیه وسلم ځواني راواخلئ وګورئ چې یو داسې ځوان چې د ډیر لوی کور دی خو یتیم هم دی یسیر هم دی په مودو مودو باندې غوښه نه خوري په مودو مودو باندې پیبلې خپې ګرځي پیزارې نه وي خو هغه توازن نه بایلي هغه کې اعتماد دی هغه کې مینه ده د هغه بیبي هغه ته چې کله چړومبۍ وهې راشي نو د هغه بیبي هغه ته څه وایي وایي ته ریښتونی ته مینه ناکې ته د انسانانو قدر کې تاکې ظلم او زیاتې نشته دا څه بده خبره بنی تا به زه خپل د ترور زوی له بوزم دا ماته څه بل څه خبره ښکاري هغه یتیم چې یتیم او یسیر دی او خدای پاک ورته هم وایي چې په عمل یتیمه په آوا چې ته یتیم وې خو ما ستا د پلار سکر اور ستا نه دیوال کو او ته ما ستا حفاظت مه وکړو نو اوس ته یتیمانانو سره مینه کوه نو هغه نبی چې کله موز لځي د اختر موز له روان دی حسنین ورسره دي په لاره کې یو ماشوم په درشله ناست دی جاري پیغمبر علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم چې هغه ته وګوري واپس شي وي بچي ولې جاړې ورته هغه ورته ماشوم ته وایي چې زما پلار مړ دی شهید شوی دی تیر کال زه هغه ځان سره په اوږه سور کړی وم زه مور سنبال کړی وم او زه جومات ته تللی وم سخ کال زما پلار نشته پیغمبر علیہ السلام موز ورکول روان دی راواپس شي ماشوم ځان سره بوزي د امت مور حضرت عائشه رضی الله عنها ته وایي چې کور کې څه کپړه شته هغه به ته وایي او وی دې ماشوم دا ماشوم ولمبوه دله تیبان جوړ کړه دله سترګې تورې کړه سر وله غوړ کړه چې ښې سنبال کړي هغه په اوږه باندې کښېنئ حسنین د ګوتو نه ونیسي او جومات ته روان شي زمون مولا سره هغه ګداز او هغه مینه نشته کوم چې د نبی علیه السلام په سیرت کې ده زمون پیر سره علم نشته زمونږه مذهبي مشران په یو یو سترګه کنګاګان شوي دي مونږ تر داسې عالمانو ضرورت دی چې دغه سیرت النبی لوسته وي چې نبی علیه السلام به ویل چې زه کله الکم او کومه روغه ما کړې وه کومه ګټه چې دی د حجر اسود ما د
د قریش د مشرانو په ذریعہ باندې په خپل لاس باندې خو دیوا ز پاغي باندې ننم پخر کوم زوانان اکثر جنگ جنگ ناری وای او زمون نبی په زوانای کې د خپل قبیله او د خپل قام جنگ ختمی نو د زوانانو ته د پیغمبر علی السلام سیرت خو هي هغه ته د غم او برداشت خو هي هغه ته خو هي چې کله غفته مکه وکړه نو داغه د لور قاتل چې هغه هغه بچی چې د هغې په خېټه بچی ومو او هغه ډېر ظالم په بېدردی سره وجلې ده خو چې کله هغه هغه ته مخې ته ودرېږي پیغمبر علیه السلام ورته وایي چې ما ته مخې ته ودرېږه ما خو زه تا معاف کوم ځکه چې هغه ته خدای پاک وایي چې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین موږ د هغه نبی پیروکار یو نن زموږ په کورونو کې مینه نشته نن په موږ کې برداشت نشته نن په موږ کې زغم نشته نن موږ خپلو بیبیانو سره هم هغه رویه نه کوو کومه رویه چې زموږ د آکا وه زمون آقا تخپل بی بی وای چې ما سره منډه وها آقا و سره منډه وای بیا پینځه کال پس هغه ورته نبی علیہ السلام وته وای چې راځه چې بیا منډه وو بیا ته نبی علیہ السلام مخکې شي وای دا مې د لاغه بدل خلاص کړ خپل بی بیانو له دومره مینه ورکول خپل بی بیانو له دومره عزت ورکول خپل بچو سره کېناستل خپل بچو سره مکالمه کول خپل بچو سره دا غي سره غي لچیننو لار او لور ورکول دا د نن ضرورت ته مونږ په جرو کې بچو سره خبره نه کوو مونږ په کور کې بچو سره خبره نه کوو مونږ په سیاسي پاټو کې بچو سره خبره نه کوو زما دا خیال دی چې کيو په لمونږ ته د سیرت ضرورت ته چې مونږ په ځان کې سیرت النبی پیدا کو بمون په ځان کې نبوي اخلاق پیدا کو نو بل په لمونږ ته د خپل پښتو پښتونولۍ او هغه سره چې په هغه کې سیرت بدر چې اوته موجود و باچا خان بابا هغه سړی چې هغه د پیغمبر علیه السلام په سیرت باندې سل په سل روان و د هغه سادګي د هغه صداقت د هغه خدمت چې هغه سیاست نه عبادت جوړ کړو هغه سیاست نه عبادت جوړ کړو هغه قومیت د محبت غېږ کې ورکړو هغه ولایت ته د خدمت لار وښوله ولی ته ویي چې د غار نه روزه د انسانیت خدمت وکړه آغا شخصیت آغا هم مونږه آغا شان داغه مونږ فالو نکو او آغا مونږه حاجی صاحب ترمزو میر کړه دے مونږه آغا ټول اتلان مونږه زمونږ دا بچی سرتور فقیر نه پیژني انګریزانو په کتابونو لیکلي دي سرتور فقیر باندې دا بچی نه پیژني دا د دې والدینو سي مواردا اخیر کې زدا خبره کوم دي پلارانو سره چې یو ځل حضرت عمر رضی الله عنه له پلار راغې وی زخپل زوی وهلو حضرت چې هغه زوی راوغوښته هغه ورته ویي چې زه په خبت پوه شویم ان وی دې پلار ماله څاروي راکړي دي چې دا سروا او یو کوټکې راکړی دی چې که دوه څاروي په جنګ شي نو دا کم چې د پاسه یې دا بلې راپرزولی دې پاسري له د ښکرو مینځو نن مې چې زه کور ته راغلم د زما مور راپرزولې وه ما دله د ښکرو مینځو حضرت ورته ویي چې سم کار دې کړی دی هغه ته یې ویي چې تا ورته سخولي دي هغه زده کړي دي یو بدرنګ سړي پسې چا وخندل هغه ورته وی لوخی پسې خان دي که کولال پسې لوخی پسې خان دي که کولال پسې که یو بچی بې لارې دی که یو بچی د خپل تاریخ نه نه دی خبر که یو بچی د خپل کلتور نه نه دی خبر که یو بچی د خپل معافیت نه نه دی خبر که یو بچی د سیرت النبی نه نه دی خبر ګناه د بچی نه دی ګناه زما او ستا او د دې سپینګیرو دی دا زموږ ذمواري ده چې موږ خپل بچی پوه کړو او تاسو ته اخیری خبره دا وکړم چې ستاسو په دې پختو شاعرۍ کې بلا لوی لوی نومونه دي خو یو نوم د تاسو سره زه شریکوم د خوشحال بابا خوشحال بابا باره کې علامه اقبال وای چې خوش سرود آ شاعر افغان شناس آ کې بینت باز گوید بے حراس آ حکیم ملت افغانیا آ طبیب علت افغانیا راس قومی دید و بے باکانه گفت هر په حق با شوخی رندانه گفت دا ٹریبیوٹ په فارسی کې علامه اقبال چاته ورکړی دی دای خوشحال بابا تاغتا حکیم الامت وای منگ اقبال تا حکیم الامت وای او اقبال خوشحال بابا تا حکیم الامت وای او صرف دانا په اردو کې وتم ټریبیوټ پیش کړل دي په انګریزي کې په مضمون لیکل دي او هغه دا کله چې هغه په 1903 کې افغانستان ته تلو نو د افغانستان بچا نادر شاه ته وای کچر تاسو خوشحال خان ډیسکور کو ځکه چې هغه د یونیورسيټي ابتدا له تلو دا د اقبال لومبه سفرو چې هغه د تعلیم د پاره کړو افغانستان ته چې پښتانه تعلیم یافته شي انو د یونیورسيټي ابتدای چوکړه وی په دې یونیورسيټي کې که تاسو یو داسې پی ایچ ډی سکالر پیدا کړ چې خوشحال خان ډیسکور کی نو زما د راتلو مقصد به پوره شي سوچو کئ په دې کې څومره لوی لوی خلک موجود دي په دې ژبه او ادب کې په دې کې د رحمان بابا غوندې داسې سړی چې آسماني سندرې ویلې دي
چاغه وای چې واړه د خپل ځان په نظر ګوره کدانای اے عبدالرحمن جهان ټول عبدالرحمن دی په دې کې داسې شاعری شوې ده چې رحمان بابا تاسو وګورئ چې رحمان بابا چې کوم دی نو هغه وای چې زه رحمان د محمد د در خاک روبم کمې نکه خدای د دې در جدا په دې کې خوشحال بابا وای که آسمان د زمری په خوله کې ورکا د زمری په خوله کې مه پرېږده همت جدوجہد چې غوټې پسې وهي په لاس په در شي چا وې دا چې په دریاب کې ګوهر نشته یو ځل دې امتحان ورکړه د پی ایم ایس نو بیا ورکړه سی ایس ایس نو بیا ورکړه ځکه چې خوشحال بابا وای چې غوټې پسې وهي په لاس په در شي چا وې دا چې په دریاب کې ګوهر نشته شته پکې یو ځل به د لاس نه رسي بیا به ورسي ګنې بیا به ورسي او هغه خوشحال بابا څلور سوه کاله مخکې وای که تعلیغه هنر دواړه سره کیږدي زه خوشحال به پکې ونیسم هنر که څوک راته یو پله قسمت کیږي بل پله ټیکنالوژي زه به ټیکنالوژي اخلم قسمت پنا اخلم ځکه چې قسمت چې دی نو دا چې د کولو کم کار دی دا خدای پاک انسان له اختیار ورکړی دی هم د دې ته تپوس کوي څنګه چې خوشحال بیا وای چې اقبال وای چې تقدیر کے پابند نباتات و جمادات مومن فقط احکام الہی کے پابند نو زدا درخواست کوم په اخیر کې چې د خپل بچو سره کینای دی له وخت ور کوي دی د خپل ځان نه خبر کوي دی د خپل معافیت نه خبر کوي دی د خپل قامی تاریخ نه خبر کوي دی د سیرت النبی نه خبر کوي دی تا د نبی علیہ السلام د مینې د محبت د استقامت چې یو سړی د عرب پاغه صحرا کې را پاسي او په درویش کال کې د دنیا ټول طاقتونه هغه ته سرنډر شي ټول طاقتونه ورته سرنډر شي نو دا ځکه چې موږ چې د هغه په لار وایو موږ د هغه په لار روان یو نو په کار دا ده چې موږ وایو چې موږ د هغه په اسوه حسنه روان یو په کار دا چې موږ کې هغه اخلاق موجود وي زه د مفتي صاحب د علامه صاحب د هغه د ټیم د دې ځوانانو ډېره زیاته مننه کوم چې دوی دومره ښه سرګرمي جوړه کړې ده او چې دې ځوانانو کې دا شعور شته نو ما زه به بیا د اقبال شعر دی ته ووایم چې جوانو کو پیرو کا استاد کر اقبال وایي که نه چې جوانو کو پیر دا ځوانان چې دي موږ به دوی ته چار جواله کوو په دوی کې چې شعور وي په دوی کې چې پوهه وي په دای کې چې اخلاص وي په دای کې چې کمیټمنټ وي په دای کې چې پښتو وي په دای کې چې سیرت وي په دای کې چې سړیتوب وي په دای کې چې زغم وي په دای کې چې مینه وي په دای کې چې پت پالنه وي په دای کې چې انسان دوستی وي نو دا زموږ بچی دي همدې ته چار جواله کوو ستاسو ټول یو جهان مننه السلام علیکم